د افغانستان هغه ولسمشر چې پوره 3 کاله د مرګ لپاره هره شپه په انتظار و، خو بیا هم مرګ د ملګرو ملتونو له دروازې رادننه شو. ډاکټر نجیب الله د افغانستان یو له هغو مشرانو څخه و چې د شوروي اتحاد تر چتر لاندې قدرت ته ورسید، خو د وخت په تیریدو سره د جګړې، سیاست، استخباراتو او خیانت ترمنځ راګیر شو. دی په 1940 میلادي کال کې د کابل ښار په احمدشاه بابا مینه کې زیږېدلی و. د طب زده کړې یې وکړې، خو ډېر ژر یې سیاست ته مخه کړه. د خلق ډیموکراټ ګوند غړی شو او په لنډ وخت کې د خادیه د افغانستان د استخباراتو مشر شو. په 1986 میلادي کال کې د ببرک کارمل له لرې کېدو وروسته نجیب الله د هیواد ولسمشر وټاکل شو. هغه خپل واک د مصالحې په پالیسۍ سره وغځاوه. د هڅه کوله چې د مجاهدینو سره سوله وکړي، خو دا کار دومره اسانه نه و. په 1989 میلادي کال کې شوروي ځواکونه له افغانستانه ووتل. دا وخت د نجیب الله حکومت د خپلو پښو په زور پاتې شو. د تل ویل موږ به یوازې ځان باندې تکیه کوو، خو حقیقت دا و چې له شوروي پرته حکومت ډېر ژر سیاسي یوازیتوب احساس کړ. مجاهدین له بیلابیلو خواو فشارونه راوړي. د نجیب د حکومت مخالفین په ډیرو ولایتونو کې قوت پیدا کوي، په داسې حال کې چې د حکومت د جګړې او سیاست ترمنځ ټوټه ټوټه کېده. نجیب الله لا هم د سولې خبرې کولې، خو جنرالانو، قومندانانو او بهرني فشارونو ترمنځ د سولې خبرې نیمګړې پاتې شوې. په 1992 میلادي کال کې د جنرال عبدالرشید دوستم لخوا د مزار شریف له برخې سره د نجیب الله د حکومت د سقوط پیل شو. رباني او احمد شاه مسعود کابل ته نږدې شول. نجیب الله غوښتل چې له هیواده ووځي، هند ته ولاړ شي، خو د هوایي ډګر په دروازه کې مخه ونیول شوه. همدلته و چې دی او ورور یې احمدزی د ملګرو ملتونو کمپاونډ ته لاړل او هلته یې پناه واخیسته. دا پناه تر 3.5 کلونو وغځېده. نجیب الله هلته د افغانستان د حالاتو د تبصرې لپاره کتابونه ولوستل، یادښتونه یې لیکل او تمه یې درلوده چې کله به یو ځل بیرته د سولې له لارې سیاست ته راشي، خو ژوند یې بیا بل مخ وښود. په 1996 میلادي کال کې طالبان له کمداره راووتل. په برق زرو پرمختګ سره دوی کابل ته راورسېدل. د احمد شاه مسعود ځواکونو شاتګ وکړ او د طالبانو ډله د کابل ښار ته ننوته. د طالبانو له ورتګ سره نجیب الله او د هغه ورور احمدزي ته خبرداری ورکړل شو چې ښار پرېږدي، خو دوی له کمپاونډ وتلی نه شول، ځکه ملګرو ملتونو خپل وس نشو کولی چې دوی وژغوري. په همغه شپه طالبانو د ملګرو ملتونو دفتر محاصره کړ. د شپې په تیاره کې دوی دواړه ورونه وویشتل شول. د تلپاتې غم یوه شپه وه. ډاکټر نجیب الله چې 3 کاله یې هره شپه د مرګ انتظار کاوه، بالاخره په هغه شپه د کابل پر سړکونو د خپل ژوند وروستۍ ساه واخیسته. طالبانو لومړی د سخت وواهه او د بدن هر غړی یې مات کړ، ویې شکنجه، حتی ویل کېږي چې ګوتې یې پرې کړې، بیا یې ده ته رسۍ په غاړه کړه او له بره یې وځړاوه. په ماښام وخت کې د کابل ښار خلک یو عجیبه منظر ولید. د افغانستان پخوانی ولسمشر، هغه څوک چې وخت یې پر ټوله خاوره حاکم و، اوس د یو چوک په څنډه ځوړند و. د هغه جسد د کابل پر آریانا هوټل او د ملګرو ملتونو دفتر مخې ته ژوړند کړی شو. ورسره یې د ده ورور هم وژل شوی و. د نجیب الله د وژنې پیښه نه یوازې د افغانستان بلکې ټولې نړۍ ته یوه وحشتناکه پیښه ښکاره کړې شوه. د ملګرو ملتونو پخواني مرستیال د هند استخباراتي چارواکو او ان د پاکستان خبریالانو دا پیښه وغندله. هند وویل موږ هڅه وکړه خو ونه توانېدو چې خپل ملګری وژغورو. ملګرو ملتونو وویل موږ باید دغه سړی خوندي کړی وای، خو طالبانو وینا دا وه چې موږ خپل غچ واخیست. نن چې کلونه تیر شوي، ډاکټر نجیب الله ته د افغانستان ځینې خلک د سولې یو شهید وایي، ځینې بیا لا هم د هغه کمونیستي ماضي نه هیروي. خو حقیقت دا دی چې د هغه د قدرت له لوړو پوړیو د مرګ تر سختو دروازو پورې سفر وکړ. د 3 کاله د ملګرو ملتونو په کمپاونډ کې زنداني ژوند تیر کړ او د هغه مرګ لا هم د افغانستان د معاصر تاریخ تر ټولو تاریخ دردونکی او له عبرت ډک داستان بلل کیږي. پای دا د یو رهبر کیسه نه ده، دا د یو انسان د مقاومت، هیلو، سیاست او د ماتې تر ټولو دردونکې کیسه ده. ډاکټر نجیب الله هغه څوک و چې تر اخره یې د افغانستان د یووالي هیله درلوده، خو ژوند هغه ته بله پایله ورکړه. که تاسو هم د تاریخي کیسو او پیښو مینوال یئ نو زما چینل سبسکرایب کړئ.